سلامونه نیک هیلې دوستانو، هیلهمند یم روغ جوړ به یاست. امان الله وصال بیا هم ستاسو سره د یوې نوي ټریننګ په لړۍ باندې پیل کوم. موږ په دې ټریننګ کې د پاور بی آی په اړه تاسو ته زده کړه کوو او وایي به چې پاور بی آی څه ته وایي او پاور بی آی په ننني ورځني کاري ماحول کې د څه لپاره استفاده کیږي او کوم کارونه یا کومې اسانتیاوې رامنځته کړي دي او په اوس وخت کې پاور بی آی څومره رول لري په ادارو کې او دا عموما د دې په هغه بیسیک تر اډوانس لیوله پورې به موږ بحث کوو. نو خدای دې وکړي چې دغه لړۍ او دغه د ټرینینګ د پاور بی آی کوم زده کړه ییز لړۍ چې دی دا راسره تر پایه تعقیب کړئ. زما د یوټیوب چینل هم در سره مخکې سبسکرایب کړئ او که تاسو د هر ډول ویډیوګانو یا لرنینګو لپاره پوښتنه کوئ ماته په کمنټ کې ووایئ. انشاءالله هغه لرنینګونه او زده کړې یا ټرینینګونه به انشاءالله زه تاسو لپاره آماده کوم. اول راځو دې ته چې پاور بی آی څه ته وایي. موږ وایو چې پاور بی آی چې دی دا یو بیزنس انټیلیجنس ټولز دی. معنا پاور بی آی د تجارت لپاره، د تجاري کاروبار لپاره دا یو زیرک ټولز دی چې کولی شي د دې په واسطه خپل تجارت لا ښه په مؤثره ډول باندې مخ ته یوسي او په مؤثره ډول باندې د خپل تجارت او کاروبار نتیجه په داسې مثبته ډول باندې په ښه پاک ډول باندې لاسته راوړي. نو موږ دلته وایو چې پاور بی آی is a business intelligence tools which will help you to analyze your data. صحیح ده؟ نو موږ وایو چې عموما چې دی پاور بی آی چې دی دغه د په ادارو کې لکه ما چې وایي چې د کار د موثروالي لپاره استفاده کیږي. نو کار چې دی عموما هغه کاري محلول چې دی هغه د یو پروژې نتیجه چې دی هغه د ډیټا لپاره دی، په ډیټا باندې ولاړ دی. نو موږ وایو چې دا پاور بی آی عموما د ډیټا انالایسیز لپاره، د تحلیل لپاره او د ډیټا کلینینګ لپاره او داسې هم د ډیټا ویژوالایزیشن لپاره څنګه موږ خپله ډیټا په یو کې کلین کو، په یو کې څنګه د پاور بی آی په واسطه موږ خپل ریپورټونه جنریټ کو، څنګه یو بیگ ډیټا موږ پاور بی آی ته امپورټ کو او په هغو کې موږ څنګه وکړو د هغو څخه ریپورټونه په اسانۍ سره جنریټ کو. نو موږ وایو چې وی کان کریټ ډیفرنٹ ریپورټ ان ډیفرنٹ ډیشبورډ. صحیح ده؟ موږ کولی شو د پاور بی آی په واسطه مختلف ریپورټونه او مختلف ډیشبورډونه څنګه کو کریټ کو. موږ مخکې راځو، هیره دې نه وي چې د پاور بی آی دغه شارټ پریزنټیشن ما جوړ کړی ده، اما د دې سره یو کیس سټډي نوټ هم شته چې هغه تاسو د هر برخې شاید هغه موضوعات چې په پاورپوینټ پریزنټیشن کې نه وي هغه په کیس سټډي بوک کې ما انکلوډ کړي دي. هغه کیس سټډي بوک به انشاءالله د دې ویډیو په ډسکرپشن کې زه تاسو ته هغلته سبمیټ کړم، په ډرایو کې به درته اپلوډ کړم. تاسو کولی شئ د هغو ډرایو نه څنګه کوئ ډاونلوډ کړئ. بیا هم که هر چا کوم مشکل لرل زما سره کولی شي د ایمیل له لارې او یا هم د دې واتساپ له لارې کولی شي اړیکه ونیسئ، میسیج وکړئ، زه کولی شم ستاسو ته شخصي هم ولیږم. نو مونږ وایو چې عموما پاور بی آی چې دی دا د ډیټا انالایسیز لپاره، د ډیټا کلینینګ لپاره او د یو ښه ریپورټ جنریټ لپاره او د ډیشبورډونو لپاره عموما په ادارو کې استفاده کیږي چې موږ څنګه کولی شو د خپلې بزنس او تجارت کاروبار او د پروژو د یو ښه پروګریس او د یو ښه موثروالي په اړه باندې څنګه کو وپوهیږو. دویم تعریف یې هم ما شارټ راخیستی دی. وایي پاور بی آی از ا کلیکشن اف کمپوننټس. دا د مختلفو برخو یو مجموعه ده، کومې مختلفې برخې سره یو ځای سوي دي چې هره برخه یې جدا جدا یو ټاسک، یو وظیفه مخته وړي او دا یو ټولز ترې جوړ سوی ده که نه. او دغه کمپوننټ موږ په لاندې ډول باندې ویلی سو چې یو چې دی په هغو کې پاور کیوري دی، پاور فیوټ دی او پاور ویو دی او پاور بی آی سرویس دی. نو پاور کیوري بیا څه شي ته وایي، پاور فیوټ څه شي ته وایي، پاور ویو څه شي ته وایي، دغه ما په هغه کیس سټډي
نوټ کې په ډیټیل سره باندې تاسو ته تشریح کړي دي. بیا هم که تاسو په دې اړه باندې نه پوهیږئ کولی شئ هغه فایل هم څنګه وکړئ ډاونلوډ کړئ. مخکې موږ هم راځو د پاور کیوري په اړه موږ تاسو ته خبرې کوو. صحیح ده. نو موږ دلته بیا مخته وایو چې پاور بی آی څنګه کار کوي عموما یا کوم برخې چې دي. عموما په پاور بی آی کې چې دی یو پاور بی آی ډیسکټاپ دی، یو پاور بی آی سرویس دی او بل پاور بی آی موبایل اپ دی. دلته ما هم درته تشریح کړی دي. پاور بی آی چې دی پاور بی آی ډیسکټاپ دغه ډیسکټاپ ټولز دی چې موږ یې کولی شو یا ډیسکټاپ اپلیکیشن دی چې موږ یې کولی شو هغه آنلاین را ډاونلوډ کو او ډایرکټ په خپل ډیسکټاپ باندې څنګه وکړو یا په کمپیوټر کې څنګه وکړو انسټال کو او له هغه څخه څنګه وکړو استفاده وکړو. صحیح ده. نو دا ډایرکټ څنګه وکړي را ډاونلوډ کیږي پاور بی آی ډیسکټاپ. او پاور بی آی سرویس چې دی دغه یو آنلاین ورژن ده یا کلاود ورژن دی پاور بی آی دی. دا په دې معنا کوم چې موږ د ډیټا شیرینګ یا د یو ځایوالي لپاره د ریپورټو یا د ډیټا سورسو د یو ځایوالي لپاره موږ څنګه وکړو پاور بی آی سرویس څخه استفاده کوو. کله چې موږ دغه خپل ریپورټونه خپل ډیشبورډونه موږ په انالایز کو او هغه وغواړو چې دا اوس موږ په آنلاین کلاود ډول باندې موږ هغه څنګه وکړو اپلوډ کو یا سبمیټ کو، بیا موږ له پاور بی آی سرویس څخه استفاده کوو. پاور بی آی سرویس بیا آنلاین هر ځای کې زموږ یوزران چې موږ اکسیسیبل وي موږ ورته اکسس کولی شو ورکړی وي هغه کولی شي له دې ریپورټو څخه ویو وکړي لیدنه پکې وکړي او ویې ګوري. صحیح ده. دا پاور بی آی سرویس دی. او پاور بی آی موبایل اپ چې دی دا هم د پاور بی آی لخوا جوړ شوی دی چې کولی شي دغه اپ موږ له فری سټور څخه ډاونلوډ کو. هغه ریپورټونه هغه ډیشبورډونه چې تاسو په پاور بی آی سرویس کې ایښي دي هغه کولی شي د موبایل اپ له لارې څنګه وکړئ ویې ګورئ او په هر ځای کې هغه ریپورټونه چې تاسو جنریټ کړي یا اپلوډ کړي هغه څنګه وکړئ دې لارې وګورئ. نو موږ وایو چې پاور بی آی چې دی دغه د مایکروسافټ یو پاورفل پروډکټ دی چې په اوسنی وخت کې په زیاترو ادارو کې په انټرنیشنل ډول باندې له دې څخه استفاده کیږي او عموما دا د هغه کسانو لپاره چې په ډیټا منیجمنټ کې په ایمني بخش کې کار کوي او غواړي چې هغه خپل کاروبار ته نور هم پرمختګ ورکړي او د خپل کار په هغه اهمیت او هغه د خپل کار په کوالټي باندې پوه شي. نو موږ کولی شو چې پاور بی آی د لپاره ښه انتخاب وي او خپل کار او خپل هغه ورځني چارې ورباندې مخته یوسي. نو زموږ اوله ویډیو به تر دې ځایه پورې وي. دې نه مخکې موږ بیا وایو چې هغه کې موږ څنګه کولی شو چې د پاور بی آی سره مختلف سورسونه یو ځای کو او نو د دې اپلیکیشن لارې موږ کولی شو چې موږ خپل کاروبار مخته یوسو. لکه ما چې مخکې درته هم وویلي چې بیا د پاور بی آی پسې موږ مختلف ډیټا سورس ورته لینکولی شو او چې هغه باندې موږ تاسو مخکې خبرې کوو چې دا ډیټا سورس له کومو سورسو سره موږ کولی شو پاور بی آی څنګه وکړو لینک یې کړو کنیکټ کړو تر څو هغه ډیټا دې ته څنګه وکړو امپورټ یې کړو. بیا له هغو نه وروسته موږ ډیټا موډلینګ لرو. په ډیټا موډلینګ کې بیا موږ دا وایو چې څنګه وکړو دا د مختلفو ډیټا سورسو ترمنځ موږ څنګه کولی شو ریلیشنشپ ایجاد کړو. او بیا له هغو نه وروسته بیا موږ بیا عموما وروسته بیا ریپورټ راځي څنګه موږ کولی شو یو شارټ ریپورټ موږ جنریټ کړو. بیا ریپورټونه وروسته موږ کولی شو چې یو ډیشبورډ کریټ کړو او عموما چې د سینیر کسان چې دی یو ښه ډیسیژن یا د پروجیکټ منیجران چې دی هغه کولی شي په دا ډیشبورډ باندې یو ښه ډیسیژن واخلي او مخکې لاړ شي. عموما چې دی چې دا د یو ښه ریپورټ او یو د پروژې ښه ریزلټ موږ په ډیشبورډو کې لیدلی شو. نو انشاءالله دا موضوعات او دې نه ډېر نور موضوعات به هم زما سره په دې کورس کې تاسو تعقیب کړئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ، کمنټ لرئ کمنټ راته ولیکئ، که کومه نیوکه او فیډبک نظر لرئ هغه هم را سره شریک کړئ. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. انشاءالله راتلونکي ویډیوګانو کې به مخته ځو.